رسول الله ولی منم رسول الله سساتی طور باندې نه منم نه مې د ترس به دی نه مې د ماماس به دی نه یې پیژنم ولی منم الله ویلي شي که الله نه ویلي والله چې نوم مې د نه وی بس نه ته کله رسول الله د عشق چغې وایي تم دا نسبت زړه کې راوړه بشر دی د الله نبی نه وی موږ به مننه جواب راکړه عربو کې ملا شیخ خلق تیر دی عبدالمطلب د دنې کتر دی منګې نه منو ابو طالب یې ترو منګې نه منو پلار عبدالله منګې نه منو مور آمینه واړوي منو نه چا اوسه پورې ویلي دي چې آمینې فرمایلي دي چې داسې وکړه شاید په کل مخلوقاتو کې انسان اشرف المخلوق ته او بیا په انسانانو کې رب ذوالجلال انبیاء علیهم السلام تا رب ذوالجلال لوړ مقام او مرتبه ورکړی دا او په دې باندې د امت مسلمه اتفاق ته چې رب ذوالجلال نورانی مخلوق ملائک علیهم السلام د ګناه صغیره او د ګناه کبیره نه معصوم او مامون ساتلی دي نو چې ملائک علیهم السلام د ګناه صغیره او کبیره نه معصوم دي نو انبیاء علیهم السلام هو علی سبیل الاتم طریقې سره قبل النبوت او بعد النبوت د ګناه صغیره او د ګناه کبیره نه رب ذوالجلال معصوم ساتلی دي او بیا بالخصوص امام الانبیاء صاحب الاولاق صلی الله علیه وسلم تا رب ذوالجلال دمر عظیم مقام او مرتبه ورکړی دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام خصوصیت دا دی چې رب ذوالجلال مبارک د اجتهادي خطانم محفوظ ساتلی دی کبیا د دې زمانه یو بدبختا یو بد کردارا یو نازیبا الفاظ وینکه انسان را پاسی او د حضور پاک صاحب الاولاد صلی الله علیه وسلم تذکرہ کوي او د یو عام انسان په صورت کې د حضور مبارک تذکرہ کوي چې کله د خپل آقاګانو تذکرہ کوي بیا امیر المؤمنین یزید رضی الله تعالی عنہ وی چې کله د خپل مشرانو تذکرہ کوي بیا امیر المؤمنین یزید رحمت الله علیه وی چې کله د خپل اکابرینو د خپل استادانو تذکرہ کوي بیا وی شیخ القرآن شیخ الحدیث خو چې کله د امام الانبیاء تذکرہ کوي بیا دومره نازیبا او د بے الفاظ سره د حضور مبارک تذکرہ کوي نو بیا یاد ساتا رب ذوالجلال قرآن عظیم الشان کې سورۃ بقرہ کې 104 نمبر آیات کې باری تعالی فرمائی یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم مفسرین د دې آیات لاندې لیکلي دي کوم انسان چې توهین د رسول الله علیه السلام وکړو په اجماع د امت باندې دا انسان د دین اسلام د چوکاټ نه خارج دی کوم انسان چې توهین د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دا انسان واجب القتل دی او بیا یاد ساتا کدا توهین د رسول الله علیہ السلام د ذات سره تعلق ساتي کدا توهین د زمانه یو بدبخت انسان لکستا غونته کی داغه تعلق د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د نسب سره لکه څنګه چې د کړه دی لکه څنګه چې د خپل بے ادب الفاظ سره بیان کړي نو یاد ساتا کدا توهین صراحتن وی کدا توهین د رسول الله علیہ السلام کنایتن وی کدا توهین د رسول الله علیہ السلام تاریزن وی کدا توهین د رسول الله علیہ السلام تلویحن وی نو یاد ساتا دا گستاخ او دا بی ادب انسان د اسلام د چوکاټ نه پدې نازیبا الفاظ باندې د اسلام د چوکاټ نه خارجيږي یاد ساتا په ګوستاخه کې په بی ادبه کې نیت ته اعتبار نشتا عرف ته اعتبار دی ولې تانه تاسو کوم که یو کس راو لګي او په یو نیک نیت باندې چاته کنزلو کی دا مجرم نه دی تنن را پاسی د حضور پاک صاحب الاولاق صلی الله علیه وسلم شان اقدس کے نازیبا الفاظ استعمالے د حضور مبارک کام و قبیلہ یادے د حضور مبارک خاندان یادے رب ذوالجلال حضور مبارک خاندان د تمام خاندانونو نا افضل خاندان پیدا کړی دی د تمام قبیلو نا د حضور مبارک قبیلہ افضل ده حضور مبارک تخو رب ذوالجلال اغشان ور کړي باری تعالی فرمائی ورفعنا لك ذکر